بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. امید لرم مینوال چې تاسو به ښه یئ. روجی به مو ښه تېرېږي. تاسو ته څنګه لکه پته ده چې اختر را روان دی. اختر په شپه باندې زیات تر خلک چې کوم دی فایرنګ کوي، هوائی فایرنګ. نن به مونږ موضوع چیرو هوائی فایرنګ. دا هوائی فایرنګ چې دی دا مذهبي جرم هم دی، قانوني جرم هم دی، او معاشتي سماجي جرم هم دی. مونږ له پکار دی چې د دې لعنت نه ځان وساتو. د دې معاشري د دې معاشري یو څو کسان له مونږ پوښتنه کوو د دې باره کې چې دې مونږ ته د هوائی فایرنګ باره کې سب میسج راکړي. راځي چې ورو د دې باره. الحمدلله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، اما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تبذر تبذيرا ان المبذرين كانوا اخوان الشياطين، الآية. صدق الله مولانا العظيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وآله وبارك وسلم عليه. زما معزز مسلمانان ورونو، زمون دارور پوادشاہ چی هغه پدی کوشش کی دے چی پدی معاشرہ کی دے اصلاح کم بنیادی مقاصد وی هغه ترلاسه کی، او نماشری د نیوی کل او د تمام باشندگانو د علاقې د دیو خ معاشرہ جوړ شي، د دې اصلاح وشي. په دې بنیاد باندې اغوی ما ته د یو څو منټو د پاره درخواست کړی وو چې په دې معنی باندې یو څو خبرې شرعي وشي چې د اختر ورځې را روانې دي، او د اختر په شپه خصوصا زموږ دا ډېر مسلمانان رونه هوایی فایرنګ کوي او ډزې کوي او د خوشحالۍ اظهار کوي. نو په دې نسبت باندې یو څو خبرې خپلو کتونکو مسلمانانو وروڼو ته وړاندې اقدم په دې باندې غور وکړي او فکر وکړي. مسلمانانو وروڼو، الله تبارک و تعالی د سورې اسراء شپږویشتم او اوویشتم آیت کریمه کې فرمایي: ولا تبذر تبذیرا ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین. چې اے انسانه، ته اسراف مه کوه په اسراف کولو. ولی اسراف کوونکی، بے ځایه مال لګوونکی هغه د شیطان ورونه دي. نو عزتمندو، دا یو ډېر لوی وعید دی که موږ تاسو فکر وکړو. شیطان په تمام عالم کې ملعون او مردود مخلوق دی، او هر انسان دا وایي چې الله دې موږ د شیطان د عمل نه او د شیطان د شر نه وساتي. نو بیا موږ مسلمانانو ورونو ته پکار دي چې د هغه سیز نه ځان بچ کړو چې په هغې باندې مونږ د شیطان لارې ته نږدې کېږو او د الله د مبارک او پاک دین نه لرې کېږو. د هغې نه یو عمل دغه اسراف دی. اسراف د خپل مال هلاکول، د خپل مال د الله په لار کې نه لګول او د الله د ناراضګۍ په لار کې لګول، یا د ګناه په اعمالو کې لګول، دې ته اسراف وایي. نو یقینا دغه هوائی فایرنګ د اختر په شپه دا اسراف دی. یو طرف ته د مال هلاکول او د مال ضایع کول دي، بل طرف ته خدا نه خواسته د ستا دغه لږه خوشحالي د چا د پاره د ډیرو مدو غم جوړیږي، د چا د جون اخیری لمحې پې باندې، د جون ډیوه پې باندې مړه کیږي. مونږ او تاسو ته پته نه لګي چې زمونږ د ډس دغه ګولۍ دا چرته رسي، خو په دې وجه باندې چې دا عقل شعور الله را کړی دی چې دا به لازمن چرته ځي. نو کېدای شي په دې یو انسان یا د الله یو بل مخلوق حیوان مارغه هغه پې ولګېږي او د هغه د جون ډیوه مړه شي. خصوصا به انسانان چې د هغې ډېر حق دی، نو په ورځ د قیامت په دا انسان بیا د قاتل په نوم راپورته کیږي. حالانکه دی به وایي ما قتل نه دی کړی، خو ده ته به د قاتل آواز کیږي. هغه به دغه یو مرګ وي چې ده ته به پته نه وي، هوایي فایرنګ به کړی وي، او په هغې به د یو مسلمان د جون خاتمه شوي. دی به د قاتلانو سب کې ودرېږي. نو الله دې مونږ او تاسو د داسې سیز نه وساتي چې د الله بارگاه کې بیا شرمنده یو او د لوی جرم خاوندان یو. په دې وجه باندې ټولو مسلمانانو وروڼو ته زما دا یو خصوصي پیغام دی، وړوکی پیغام دی، چې هغوی دې د اختر په شپه باندې خصوصي د دې سیز نه ځان وساتي. او دا زموږ معاشرتي قانوني جرم دی،
زکا د حکومت د مخه هم داسې جرم دی، د الله په قانون کې هم جرم دی، د معاشري په نسبت سره هم جرم دی. نو زه هم یو اخیار عقلمن انسان، هغه به ان شاء الله داسې یو عمل نه کوي. د دغه خوشاله اظهار دی په بل معناو کې، د هغه په ځای دی خپل گاون کی غریبانانو مسکینانو یتیمانانو ته پیسی ورکی، اغي کرے دی چکم دے د خوراک کا کم سیز، یاد اغي بچو ته دی کیڑے سپلے جامه واخلی، ان شاء الله پدی به اجر او ثواب ملو شی، خوشاله زار به موشی، او د تبا الله پاک دنیا و اخرت کے داغي اجر هم ورکی. نو الله دی مونته عمل نصیب کی، و اخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم وطن والو، زو نواز خان سوشل ورکر مشتر زی یو سی شیخ خان تا اس مخاطب ما زما اپیل دے جی کم ادارہ کو کے دا اختش پدا بدی وانے چ کم دا ہوائی فائرنگ کی گی دا یو لعنت دے دین بازان ساتھی زک چ خپل ارزی خوشالے دا پارا دا خلق کو دا کورونو کے غمنا مرا ولئی زما دا اپیل دے ٹول عوام تا ٹول خلق تا او اللہ پاک مو ردی راغلی بلانا و بانا زا خدای پاک په پامان کې وساته، او الله پاک هم د اختر په خوشحالو تیر کا. زما دا خواست دی چې د دې لعنت نه ځان وساتي، دا یو لعنت دی هوایي فایرنګ، او هوایي فایرنګ کتی مو نه کوي، او د دې نه ځان وساتي او نورو خلکو ته دا میسج کنوے کړي. والسلام. د دې استاد ډیره شکرګزار یم چې دین دا کومه مسؤلیت وخت یې د ټایم راغو راځي چې د دې نه مور چې دین ته د هوایي فایرنګ باره کې د څه نه سجرا کوي زموږ د معاشرې ته چې کوم ډول هوایي فایرنګ کوي دا دې څه نه سجرا کوي. السلام علیکم. بایزان هوایي فایرنګ خو دوا ارخلی، یو دا چې یو خو فضل خرچی دی، او فضل خرچی دا شیطانی عمل دی، الله تعالی پہ ناراضه کیږي، شیطان پہ خوشحالي دی، یو دا خبره. او بل د دینا خلقو ته نقصان نسی، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي المسلمون من سلم المسلمون من لسانه و یده، لکه مسلمان ته نه دي پکار چې دا د لاس نه نور مسلمان ته نقصان ورسی. خدای مکه ستاسو د ورځې نه ستاسو د لیکه په شاله انداز خوشالي نه ده، بس به ستاسو خلقو ځان ته خوشالي ورکړي ده. نو د دینا د چا هغه خوشالي په غم کې بدل شي، او اکثر داسې کېږي نو تاسو ویني چې د اختر په شپه او نو د خادو ودینو په شپه ګولې ستا ګولې لاړه شي، خلک پرې ولګي، او هغه په غم کې شامل شي، په غم کې بدل شي. نو نه دي کول په کار، او بل پاکستاني قوم یو قرضدارې قوم دی، نو ولې دا فضل خرچي کوي؟ دا لاکډاون ډېر شوی دی، دا پیسې په کار دی چې یاریمانو ته او داسې خلکو ته ورکړي چې د هغوی هغه چولہ پہ بنا شی ہوتا ہے کہ بچوں کا خوش پکا دیجیے دس منٹ سے پیسے بارش تو فضل خرچے نہ جان ساتھ لی، اور دنوں رقم کو دن انسان نظر ساتھ لی، اور دس منٹ کے قوم کا اور پاکستانی عوام ہوتا ہوتی پختانوں کا نہ اپیل لے اور دس وال لے چلے لے عمل نہ دے ڈر کی نہ دا
ژوند لپاره خوشاله دي هغه نام محروم نو زموږ د دغه خراب عمل د وجې نه هغه څومره نقصانات مخ شو او دغه ماشوم سره دا یو اختر او یو خوشحالي نه بلکې په ژوند کې راتلونکي ډېرې اخترونه لري چې هغه او هغه د ډېرو محرومو سره چې کوم دی مخ شو دا هو انسپایرینګ چې کوم دی یو ناصر دی دا له معاشري د پسماندګۍ د ذهني او مشروطي پسماندګۍ یو علامت دی او خلک چې کوم دا کارونه دي زه به یې دوام چې لږ شاګه احساس وکړي چې کوم کوم تاسو دا هوای پایلې کوي تاسو یې خوشحاله اوسئ د وجې نه شاته د بل چا ژوند چې کوم دی دا څومره په تکلیف کې دی دغه ماشوم چې یتیم شو دا د ټول عمر د پام خاطر مو سره مخ شو او دا به دا ویل چې هوای پایلې چې کوم دی دا ناسو کې دی نه ډبه کار ده د خپل چاند دوان یا د خپل کلی لس او د معاشري د امن او د ډیرو خوشحالو د خاطرات هوای پایلې چې کوم دی چې نه په کار کې دی نه ډبه کار ده زه د دې مشرانو ډېر زیات شکرګزار یم چې موږ ته زموږ د قیمتي وخت کې څه وخت راکو بیان راکو د یو مسج راکو د هوای پایلې باره کې بے خصوص مفتی صاحب چاہیے ہوتا جنی مذہبی لحاظ سرا ہوں تصویر بخار ہوں گی تو ہوئے گا ڈیر من را دے مفتی صاحب امید لرم قدر من ہو چتا صبح بڑے خبروں عمل ہو گئی اور دا خبر ہو مخت یو سلے شی عزت کی دیشی چی استا صبح وجہ یو شیر سرا زیادہ تر خلق اول پائے رہے ہیں ابھی وہ نکلے دیشی والسلام